چاکر مانو د تویل کمپ استانبول کې ولیدینو په مار مې بده ووالم ته احمق څوک هاره ته وای کانان چیرته دی ویلې و چې زم رازم زوم دې نه دی او تا خپل خواخې څنګه راځي کړه بعد خبره ده وروره تر اوسه نه ده راځي وروره د مور راځي کول مې دومره اسانه کار نه دی خو زما خبره په ځمکه نه غورځوي هی هلکه کله چې ستا خبره په ځمکه نه غورځوي بیا زه ولې ځان نشخند کم خبرې مه کوه کنه بیا ورته وایم چې پلار نه شی دوکې خرڅوي وروره د جامو پوډر هم یو ډول پوډر دی که مور مې پوښت چې زه دلته راغلی یم نو په غوسه به شي ښکاره ده چې زما لیدل د نشه یي توکو له سوداګرو سره غلط کار دی وروره زه څنګه تاسو پوهیږم چې زما د ورور په شان یی د فلم هلکه لکه چې بې سواده اوسې ته یو ځل ووایه او موږ یې منو ولې یاسې ځان تېر باسې ها لږ تر لږه زموږ تر شا خو کوم دولت نشته خو ستاسو نه خدای پوهیږي اوف ملګرو موږ دلته د کاروبار لپاره راغلی یو ښه څه وکړو کله مې چې وغوښتل د زوم د کورنۍ لیدو ته ورشم باید تم راسره ووسې ماماتي په دواړو سترګو والې نه خو پولیسانو ته څه ځواب ورکړو دوی څه وخت له دې ځای نه ځي ښاغلی ماماتي دوی هېڅ ځای ته نه ځي کله چې زه ښه شوم یا مې زندان ته وړي یا هم ترې تښتم نو هېڅ اړتیا نشته چې له دې ځای نه لاړ شئ له دې ځای نه وتښته زموږ کور ته راشه لورې په کوم کار چې نه پوهېږې لاسوهنه مه کوه ولې نه پوهېږم مورې له ماشومتوب نه مې غوښتل چې دا وګورم کوم بل وخت به له هغه سره وګورې هېڅ خبره نه ده داسې نه شي کېدی مورې توبه توبه لکه چې هغه هلک درنه تښتي مډارېږه مډارېږه زموږ زومې څوک هم نشي برمته کولی هغوی څوک دي څنګه خلک دي عادي د ترکیې د عادي خلکو څخه دي زموږ له وسې هېڅ پوره نه دي کوم بل وخت به ورشو مورې له هغوی سره مې ژمنه کړې ښاغلي ماماتي سره به وروسته وګورو مورې اصلا هم هغوی کوم بل ځای ته نه ځي اوس بیا هم که ورسره وپېژنو ښه به وي سونیا جانې هغوی هم باید پوه شي چې موږ څوک یو هغوی هم دلته درته راولم ښاغلی ماماتي سما دا خبره دومره مه اوږدوه یوه لاره به ورته پیدا کړو په ساعت چیرته دی ما ورته نه دي ویلي چې دلته راځم که نه نو موږ سره به راغلی و له خپلو ملګرو سره دی له سویس نه راغلي خپلې زده کړې پای ته رسولې نه لږ پاتې خلاصېږي کومې ستونزې چې په هغه وخت کې مو لیدلې وې لږې وې چې خدای دا دردم درته درکړې دا ژوند بیړی هم داسې پرمازي ورېندارې نهقدرده بویمشتم ماماشم څه شوي په لاره کې یوه ناڅاپي پیښه وشوه د موټروان په همطرفیکي اشارې ته نه و ښه وشوه چې په خیر تېر شوم ساله په ځان دې پام کوه موږ تا ته اړتیا لرو څه خبره ده چې ودې غوښتل وروسته له ډېرې مودې له ما سره لیدنه وکړې او وروسته له دې یوه پوله د لمدار یوه کیسه وي نور هېڅ هم نه خو داسې کیسه چې هېڅ رښتیا نه وي هغه کیسه چې په زندان کې به خښه شي ستا په خیال به څو کاله بندې شي اون ساله
که مگو وغوارو نو ده تلا پارا بزندانی شی تا ریختیا پا دی خبر بانده خوشحال شوائی ولی و وقتر چی پا نستونی مخ پونشو ها نه پولا دلم در ملگرو او نور خالکو چی حق سر پای ولار تک کوی پا نبودی دوی مخ پونشو لده نکا موقعه سرازی آتا نگواری چی اتل شی نگواری چی نوم ده ده هواد پا تاریخ که سب چی؟ کاره ده چه غوارم یه؟ که زستا پا زایو بای حدسا میکوله چه پولا دلم داره و ملگری خوشی شی ده کار کوله شی؟ هو کوله شم نو دلتا ده وقت مزای کوا هر چوم را زر چه کیگی لاس پا کار شا لار سوی نا تاسو چه وقت نلاری که آقلیو؟ هر سوی چوک ده چه زلاغ نگوخت نوالرم؟ زما مقصد دانوخ آقلیو کلا چه پولا دلم در داسه کولیشی چه زمو پوران داسه و کارو کی نو حقا تا ولی تاسو دا اجازه ورکاوی چه حقا زمو پا خرابوند کارو کی اون سال اقوالم چه هر سوی پا وقت که در توایم ده نشایی تو کم افزود کنا ارسوی ده نشایی تو کم پا سوداگره ای کار پل کرده ده کار پا کار که خواه امکان نلری ارسوی لی افغانستان ده نشایی تو که نشی وارده ولی اون سالا زغوارم چه در کم زیاد چه در تاسر هر تاکل شوائی تر حق زیاد لار شا نه چه لخ پل حد نه دیوزی سمده عبدالرحمن ستا ورور دی کنه از ما ورور لس کلوڑان دی مر شوائی بو کنه دغه د ژوندي اوسېدو نه تم خبرې او زه هم زما په نظر هغه مړ شوی لس کاله کېږي چې نه یې نوم اورم او نه یې خپله ګورم او نه مې خوښېږي ارګان ته یې څنګه لاره پیدا کړه زه په دې کارونو نه پوهېږم هغه چا ارګان ته وهڅوه هر چا چې هڅوله وي خدای دې سزا ورکړي څارنوال صاحبې له ما نه ولې دا پوښتنې کوې کومه خبره شوې مرور دیر تپی دی ده غالت خراب دی که بودی غوخت لحقه بگوری دی روختون پتای لما سرشتا لکسنگا می چیر تو ویل زما رو لسکال وڑانده مر شوائی خاغلی از سرگی مرو خانه تاسو لخیر آزاده شوی سنگه لیوانه دولت پا منگ بانده زده و سوازه و وی ویل چه تاسو دولتی چارواکو تا سنشی ویلی لوده لوده خبری مکوا چیر تازی خاغلی ده بیشاره فارسوی واجولو تازی کسنگه که دایشی یا پیلا آقا بیشاره فارسوی ترتا پی کرده رازا لمک سرم راستاو که چه آقا بیشاره فایده کو آه.
تاسو خپل چمتووالی ونیسئ، له دې ځای نه خوشې کېږئ. څنګه خوشې کېږو؟ پرته له تانه، پرته له عبدالحی چوپانه، تاسو ټول خوشې کېږئ. قاضي صاحب، ستا شان یې ولې عبدالحیا؟ بیا ونه وایه چې نه دي وویلي. تا ولې رئیس باندې لاس پورته کړ؟ وروره ما خام شو که څنګه؟ وروره مونږ یې خوشې کړلو. زیناله وا زیناله. ماما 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 پاسه چه ازا چو ماما پاسه کنو ولی دیو حالا ماما ازا چه پایگم چه تاریختی آوایو که درو څو کاله کېږي چې زه دلته ویده یم، اوس ویښ شوم. پوه شوې؟ 50 کاله کېږي چې ویده یې، خوبونه کوې. توبه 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 توبه. 50 کاله تېر شو او تا هېڅ بدلون نه دی کړی. ولې لکه چې ویښتان دې رنګوي، همداسې نه ده زلقې فاره؟ نه، د څه شي رنګ؟ فاسق عبدل، رئیس ما ته اجازه نه ده راکړې. تیروتنه شوې ده، زه به خبرې وکړم. سمه ده، زما پاتې کېدل خو دلته یو لامل لري. خو تاسو څنګه زر خلاص شوئ؟ ورځم چې وکیل راته څه وایي. کتابونه دې له تا سره وي عبدالحیا. مهربانی. سا خبره ده وکیل صاحب، مونگ چه خوشی کرو؟ محکمه خو مونگ بندی کلی و روز تلا غرمی بیرتا خوشی کرو. پا دوم را لگ وقت که ولی عمومی امنیتی سازمان ساس ده زمانت لیک را وسته و سنگ زمانت لیک هم دا چه تاسی ده سازمان سای من سابانیه. آن سال کمالی سکلا دا کار مونگ چه نکوی؟ مونگ تا یو رسمی مکتوب را غلی و نو بیا عبدالحی ولی حقا دا یو بلی موضوع لپاره نخوشی کیگی. سنگ موضوع؟ حقا وصلی چی پا حدیره کیوی جوازی ندر لودو دا هم دیل پار تورندی. تاسوی قضیه بیا و سیلی هرو مرو دا حلارش تده. هو پرختیا خاغلی اون سال کمال ویل چې تاسو کولی شئ خپل دفتر ته بیرته لاړ شئ. تاسو له هغه نه شکایت کړی و؟ هغه ویل چې هیڅ اړتیا نشته په تمه اوسئ. دا سړی کوم بل پلان ونه لري. Nardane
کړلې شم د هغوی کارونه دې خلاص کړل. عبدالحی چوپان اوس هم په زندان کې دی، ولې هغه یې خوشې نه کړه؟ د هغه نوم خو هم د سازمان په غوړه کې و کنه؟ د هغه برید په اړه چې په هدیره کې شوی و، د عبدالحی په وړاندې ډېر شاهدانو شاهدي ورکړې. ولې؟ هغه وسلې پرته له جواز نه هلته وړل شوي دي، ځکه خو ټولو په خپلو خبرو کې وویل او که چېرته هلته عبدالحی نه وی نو موږ به ټول وژل شوي وای. یعنی چې عبدالحی دې ونه شو ژغورلی. خانو لیلا زه څه وکړم؟ د لوی څارنوال سره ته خبرې وکړه چې هغه خوشې کړي. زه خو یوازې یوه وکیله یم، زه هر چا ته نشم درېدلی، پوه شوې ګرانې؟ پوه شوم پوه شوم. خو موږ نشو کولی په ځینې قضیې کې بریالي شو، هېڅ اړتیا نشته چې ماته یې ووایې. که دې دومره سینګار په ځای یوه دوسیه ولولې بیا کولی شي چې یوه ښه وکیله شي. ګرانې خانو، تاسو څه فکر کوئ چې هغوی زما کار ته ګوري او که ماته؟ یو ځل مې چې ورته وخندل بیا مې کار تر سره کېږي. د وکیلانه همدا کارونه ما ډېره نارامه کوي ګرانې. هغه ټولې وسلې د سازمان دي. ورشه دا خبرې د انسان نه پوښتنه وکړه چې عبدالحی خوشې کړي. پرېږده چې یوه ورځ نور هم په زندان کې وي. اسم ښایسته نه دی، هغه همدا نن باید خوشې کړي. زړه مې پرې سوځي ځکه چې هغه مې په څپېړه ووهه. دوه ورځې له پولاد سره وګرځېدې، ډزې کول دې هم زده کړل. ملګری دې ورته په څپېړه ووهه. که یوه اونۍ ورسره نوره مو اوسې خدای خبر چې څه به وکړي. ښه شو چې په خیر دی شو رئیسه. ژوندی اوسې تنجی، سترګې مو روښانه رئیسه. پلار مو ډېر ښه شوی دی. دا خدای نه شکر. راځه زویا وګوره پلار دې ښه شوی. پوهیدم پلار جان، پوهیدم چې ما یوازې نه پرېږدي. د خدای شکر دی چې تاسو آزاد شوئ. له خیره هر څه به سم شي. نور نو بس دی. بس دی. بس دی. تم آزاد شوی عبدالحی. صدای سنوایی لو سازمان سره درغلی نکوی. خکاره دا چه نی کوی، ولی با درغلی کوی. که غچ درسوی پوشل و اخلی نو خبری نکوی پوشوی. خو کل دین استرگی پتکلی
بیا کېدای شي چې موږ سره مرسته وکړي. رئیس سازمان به څنګه پوه شي چې دا دلته موږ سره دی؟ هغه ډېر لوی سړی دی، دومره به هم نه پوهېږي چې نفر یې چېرته دی. ها وروره، دوه شکمن کسان روغتون ته دننه شوي دي. څوک یې مخنیوی ونه کوي، اسه هم هغوی دلته راسي. ته مخامخ کوټې کې اوس. سمه ده وروره. زموږ په مخ کې خو یې خبرې ونه کړې، یو ځل هغوی ته خوله خلاصه نه کړي. پیژنی وګوره، د دې په ځای چې تا وژغوري غواړي تا ووژني. اوس له موږ سره مرسته کوې او که نه؟ یا غواړي چې دالو د دې ووژني؟ ها ها، اتونجای اڅنګه یې؟ مننه کوم، تاسو څنګه یاست؟ کلور می اخایی نزبم خیم لور مخدا ننی رخصت او پریده چم نال تو اوسی ادل تیزای دیر خوندی دی پا دیر اختون که هیس کم داکتر او نرس ندی پاتی چه تا نوی وحالی خاقلی ابراهیما مجبوره چی رخصت یکو تا خو پاتی تونجای اتا می نوی وحالی الکا چه دازر ساور دی لو دلو دا خبری ما کوا ابراهیما ورشا خاقلی داودی لی دوتر آقلی ورشا حقا تخر آقلا سوایا تا؟ داود پری لیدو تر اغلی؟ نیم ساعت کیگه چه ها غوی آوازی دی دو اخلا چکا دی برو ها؟ تا دا پریدا پری جنه یو چا دا با وایم چه دا طول کی؟ از ما خوخی که چه خپل کار می بخپل وکم او سارتیانشتا چه دا کار نو که گرانه تا سو وقت لخپل سخنون و خبرو سخلا سخلی خاقلی داود؟ تا زما پا خبر پونش ویگرانه؟ پری جانه، دلتای باید در توانه ویم خو وارم تر کل چه جوانده ایم لما سر و سیگرانه ده پلا رازی کول می اسیم کنن لری تا نه پوهیگه چیزا سوایم او یا هم زما پا خبر بانی زن تیر بسی داود تا تر اغلو از تا کار پایتا ورسیده پلارا ابراهیم زغوانم چلا لور سر دیوادا وکم پلارا تا توکی ها چه دو مالور گواری آخو بیل چی گوانم آده بکم نید بیل چی گوانمی سده او بیل سده او بیل آی زغوانم لپری جانی سر وادا وکم کده اومنی نو بیا پا دی طول شون میل دی سر تیرو ورو سلامانا زما ټول شتمنه او مال به د هغې شي البته که دی ومني ته تر اوسه چیرته بې؟ له ملګرو سره مې وم. ستا ملګري څوک دي؟ څه کار لرې مورې؟ تاته مې نه وویلي چې دباندې مزه درته ویلي مې و چې وضعیت ښه نه دی. دومره وسله وال خلک د څه لپاره لرې؟ په موږ هېڅ هم نه کېږي. په دې هېواد کې یوازې زموږ سازمان نه دی زویه، ته هېڅ ورځپاڼه نه لولې؟ پرېږده نه مورې، زه له هغه ګیراور نه نه ډارېږم. زویه، په کوم کار چې نه پوهېږي لاسوهنه مه کوه. کله چې زه درته وایم د شیدو رنګ تور دی، نو ته باید زما خبره ومنې. هغوی ټول زموږ دښمنان دي. ته پوهېږې هغوی څنګه ناڅاپه پیدا شول؟ ښاغلیه شره،
دا موږ ته د ویاړ خبره ده چې ستاسو زوی له موږ سره کار کوي. کولی شئ دا د ستاج دورې په توګه ومنئ؟ د یوې میاشتې لپاره راځو، که ښه کار مو ونه شو کولی بیا به بیرته لاړ شو. موږ درسره ټوکې نه کوو، تر څو چې په سمه توګه کار زده نه کړې نو هم دلته به اوسې. ته یوه میاشت دلته راشه او لاړ شه، بیا دې هېڅکله زړه نه کېږي چې له دې ځایه لاړ شي. که دې له قمار هم زده وي نو؟ نه، زما قمار نه خوښېږي. زموږ ټوله کورنۍ له دې کار نه کرکه کوي. هغه کسان چې قمار بایلي کرکه ترې کوي. ښاغلی شرف، د زه اوغلو راغلی. څوک؟ شرف زه اوغلو. څو دقیقې صبر وکړئ، ورته ووایه چې میلمانه لرو. نه، هغه په تمه مه پاتې کوه، که نو په یوه دقه کې به ستا دفتر په بل مخ واړوي. دننه یې راولېږه، موږ نور ځو. کن آن به سبا راشي. سمه ده، ډېره مننه. وای، سلام علیکم. خیرت خدا یاشر ماما، یواش شب پر نظرت خونه کی پاته شوی لکه شی فشار دیر تیر شو. زخ پلی پیسه دو وندو پا بازار که نبنده وام، لکه چه دو پنگا ونی لپر رغله. پا خدا ایزه خوب پر زای که پنگا چوام، به زای مصرف نکوام، مقصد چه گرد پکیوشی. ماشالله ماشالله ماشالله، دا زوان دی زوی دی؟ زوی میکن آن. نو می آوری دلی دی، زموگ دی پیسو پا مخلی کل شوی. لور دی کور تر آوستا زنگا دا. خادا خادا، ززا تا هیچ کلم پا داس کارونو لاس نپوری کوی، بیاد خرسلاو پا مرکز که چه کوی؟ ورورا دا کار زما پا خواه دی، پا خواه بطلی دی خلکو زمکی با دی پا زور نیوالی. که نقدی پیسی هم درلودلی بیا به هم تری اخیسته، بیا به هم وروستا د اصل اخیستو لپاره هم تلی. که جنگ بده کوو بیا بده جنگ هم کولو. خوس په خپل ځای کې کینې چای څکې، پوه شوې؟ وایه چې هغه کارونه څنګه شوي دي، که هغوی درته ښه وایي خوشحالیږې، که نه بیا خفه کېږي. بعدو کارونو ته ولې خوشحالیږې؟ په دواړه حالاتو کې زموږ ګټه ده وای. هم داسې نه ده واورې ملګریا، ارزانه یې اخلو ګرانه یې خرڅو. باران ووایه ښاغلیا. د ظالم زویه، که دا نوم دې نه خوښېږي بیا به درته وریځ ووایم. واوره او باران خو دواړه له وریځ نه کېږي. ښه نو، ورځ مو په خیر. تاسو ته مهرباني وکړئ. مهرباني. په خیر اخلی. موږ بیا هم پیسې راوړي. په کوم ځای کې پانګه اچونه وکړو؟ په اصل کې یو ځای شته ده، داسې یو فابریکه ده چې روښانه راتلونکی لري. که د فابریکې رئیسان له سندیکا سره هوکړه وکړي، په هغې حالت کې بیا زیان نه ګورو. خو که هغوی زیان ولیده، بیا به د هغوی توکي بیا ارزښته شي. خو که زیانی ونه لیده، بیا یې توکي ارزښت پیدا کوي او زموږ یوه لیره به درې لیرې شي. یعنې چې اوس ته غواړې زه څه وکړم؟ په چا باندې ډزې وکړم وایه؟ نه نه، په هیچا باندې ډزې مه کوه، هیچا باندې نه. ماما، زیان ورته رسوو؟ هو. څه ډول زیان یم دادا؟ ناجایزه ماما. یعنې چې بازار ته ځو، ورته وایو چې تاسو کار لرئ، زحمت مې ایستلی دانو ولې؟ ځواني مرګه، خلک په خپله شپه او ورځ کار باندې دومره شیان لاسته نه راوړي، موږ څنګه درې برابره راوړو؟ هغه پیسې چې تاسو له دې پانګې اچونې نه لاسته راوړئ، بیا کولی شئ خپلو کارکوونکو ته د یو کال تنخواه ورکړئ. درې برابره مې نه خوښېږي، لاس برابره مې خوښېږي. نو د فوټبال یو لوبغاړی به واخلو، هغه به مصرف وکړو، وروسته به بیا ګران خرڅ کړو. ما ته د فوټبال خبر مه کوه، نور چې هر څه وایې ویې وایه. درې برابره بس دي، ان چې یو برابر. ماما،
پای ته ورسیده. ته کار لري؟ هو لږ کار لرم. که کار نه لري نو راځه چې یو څه وخورو. ته لاړه شه بې خوره ګرانې، زما نن نوکري ده. لیلا، له تا نه یوه پوښتنه کولی شم؟ هو ګرانې، ولې نه؟ ته او په اولاد کوم اړیکه لرې که څنګه؟ دا نو څنګه پوښتنه ده ګرانې؟ شته او که نه؟ البته چې نشته، هغه زما ملګری دی بس. خو هغه زما خوښ شوی دی. ایلفم ستا ملګری په که نه؟ ملګری مې نه وه، یو بل سره مو پېژندل. سامه ده، پېژندل مو، لږ هم شرم نه لرې؟ ایلف ژوندی نه ده لیلا. درته وایم چې امکان نه لري نورې خبرې مه کوه. نو بیا هم یو ځل هڅه وکړه. نو زه څه وکړم؟ ځان وژنم؟ زما هغه خوښ شوی دی. ښه نو سمه ده، ورته وایمې. مننه کوم. دل چه آقا وقت دل تراشم چه اون سال پدار و خیجم هونو ده یو خ کار لپاره آقا نشو بخلی ورون ارسوی تخت داره اون سال دنده پریخه چه خبره با بی رئیسا که دیشی پا منسکی کم از سنزه پیدا شوی بی چه سره حالا ولی نشی دیر خ رئیسا ورزم اون سال توایم چه دار سوی پتا دی مک تراکی تا آرام پا خپل زای که کنه مک ورزو آقا واجنو که دار سوی پا پتا بند پوشی دادا اوسا چه ورزی اوز من خبر ور کبی دا سمرا بی غیرات دای مک خواسی نمار سوی واجنو خو آقا زان تای والو با پیدا کبی ریسا کولشو چه دو موز بخچانو تاور شو خو که دیشو چه آقویم دار سوی پا پتا پوی نشی پریده چه پوی نشی دوی دا پیسو پا موضوع که دیر چینگ داریگ یو زل منگ در سوی پیسو تلاس فرورای و حق خپل خبرگونو خود یو زل بیادا کر کهو پا هر زی که چی بی خپل سر براو بسی رئیس نسرین خور راغلا خبری مرحان ماما تیره تاو خو رئیس حق دل تر اغلی حقا ده ولی دل تر اغوختی ماما تی رئیس ده سونیال پار روی برای تر اغلی با ننم سر او پی جندال مانه غوختل چه ور سر لارشم تاسو سر راغلم خو کوار نشم بیاخه کار نده سوکم رئیسا سنگه نسرین خایی؟ خایم تو سنگه ای؟ لکه سنگه می چه گورین خوری بخیر راغلی خوشحال اوسی عبدالحیا دا جاهد ده لآخر ناول سلام بخیر راغلی پالی تو مدیر خوشحاله شو زمونگ وزیاد زم رخ ندهی خوبی امو هم خوشحاله کل اوس نوچه تیار که سمده خاقلیه که مجبوره نوم بیا نراتم پوله ده زه چه تر حق تاسوی نوینم ایت کار نکوم خدا جلی یا ورز ما وشنی ورنداره که زمه و خالک وی کلیک لوسته کده وی سامده اغاله کمی کورنه ده سونیا دیره و خیاره جلید بعد انسان کورنه تنور پیشنی تاسی دیا شرکتر جینو موریده لیده هو
دا هغه زوی دی. زه تر نن ورځې د همدې خبرې نه تښتېدلم، خو او په آخر کې مې خپله لور د نشه یي توکو سوداګر ته ورکړم. سونیا، نه پوهېږې چې د هلک پلار څه کار کوي؟ نه پوهېږم، که پوه شم په کیسه کې نه کېږم، هېڅ فکر نه کوم. ولې په کیسه کې نه کېږې وریندارې؟ دوه ورځې به وژاړي، درې ورځې به چغې وایي، څلورمه ورځ یې هېروي. له موږ نه یې کوم یوې هېر کې ما ماتې؟ تا وکولی شو چې هېرې کې؟ پولاد وکولی شو؟ ما وکولی شو؟ د مین سترګې تل ړندې وي. اوس څه وکړو؟ زه خفه یږم که هغوی ته ځواب ورکړم نو سونیا له کور نه تښتي. که یاشر پوه شي چې زوی د ستا په لور مین دی، نو بیا هېڅکله هم له دې خبرې نه نه تېرېږي وریندارې. پوسات له سونیا سره خبرې نه دي کړې؟ له ما نه یې پټوي، خو پوسات هم د هغه غلط ملګری دی. دوی څه وخت بیا دومره لوی شول چې زموږ له عزت سره لوبې کوي؟ زه خو پوه نه شوم. زه به سونیا ته ښه اوس، خو ماماتی به بد انسان وي. ته هیڅ لاسوهنه مه کوه نسرین، اجازه به ورکړو چې تا ته راشي او درته وژاړي. آغا پریده، یو بل کسم رازی. ماما تی ورو رو ویلی چیز نشم که ولی راشم. خبری می اکری، رازی. اخ آغا لی ماما تی چوک دای؟ آغا می لکه ورور دای. د پلار ملگری می دی. آه، ریختی ها بایی، وامی پیجنده، وامی پیجنده. ما فکر که وچه، سنگ ماما تی واش نپیجنی. لپولا دلم دار سر یوزای کار کبی، هم داسی نده؟ هو ده سونیا از دکری سکل خلاصی گی؟ یواز یو سو مزمونو نپاتی دی، کولشم هم دیزی نازمونو نورکم. حقا چنگا بیا؟ ده انترنت لاره موری. تر حقا چی زمو گسناد وانا گوری وادمو نکوی. کارا ده چه هیچ سوک نرازی کی گی. زکر چه ما خپل زدگری ندی کری، ده هم دیل پار دولادون زدگری میرا تا دیر مهمی دی. کاننو نبا اوران لندن تا او نمکن انسوریه تا لیگا. پوساده، نام خدا سخوره چه راست پا ورست زمره لویگه. سلام. سنگه خاقله یاشره از تاسو پلی دو نورم خشبوام. میرمن می لور می زوی می ده زوی و لور نوم خود پیجانم، خود و رندار نوم می صدای نیلایی. کا
کنانا و اوران سنگ پیجنی ورو را موک تول دا دولسم دا ستم بر نخوا لگیا دیر خاطره لرو سونیا نور مخدای لغا ماو ساته پو خبرونو که مولی دا دیر خفش مو دوستان دا جوندی وی تاسی پویگی چی دا کار چا کرائی؟ دوڑے وستے ریگی جمیلا رو را دلتا راشا آغا خوڑا چیز ما خوخی گی را تای راولا ستانو ملحان دای تسو کی؟ ارسوی اغلب ایک ساسو رئی سیو سر علی گلی آغا وقت نلری تا ما ترا کزای بیاور کوام دیر مهمه دا هم آغا تای باید ور کم دازوان سدن دلری دیوان دو پا بازار که کار کوام خدا یعنی چلا پلار سر ده کار نکوی نه پلار می نگواری چیز و سر کار وکم خیرات ده خاقل یاشرا کارو نخودی خدی کنا والد زوی نپریده چی تا سر کار وکی وارم چی ده کورنه غری میل کار نلری بی ولی آسم خوستا کارو بار کورا نایده ای ماما تیز ما سوداگری از دکڑو تارتیا نلری زوی می دیر از دکڑی کڑی ولی لما سر کارو کی کاغلیا هر سای اغلو بیک خپل کس را لگلی وایی چی غالی تا سر بگوری آغا بیر تا ولیگا وست وقت نلرم خاغلی آوائی چو دیر ضروری کاری دی اساسو پا اجازه زبیر ترازم که کمستون زویزم درشم خاغلی اشرا پا فابریکا که کمستون زو پیدا شوی اده تلیفون لاری حلوام کم خبره نشتا ارتیا نشتا چه تاسو زن پا زحمت کهی کم اقلا در سونه ده چیر تر اصه ولی کنان تفایی چه لپلار سره ده کار بکا بیا لمانه ده درس پخته نکوی اصیم زوارم لطا سره کار بکا ماما تیورو را زمو کارو بار لیاشر نتا پیر لری پوسادا خاغل ایاشر ده جامو ده پودر رو کارو بار کوی مگون ده خونه وڑه کار نکوی پوسادا اچه خبره ده چه وایه ارسوی غلوبه کوویل چه یاشر خانده یوزل ده مالونه او گوری زده کم از مایخت ماشینیم چه ده حق مالونه و از مایم خاقلی ارسوی ویل چه باید لطا سر خبری کو الهانه خوانده او گوره دام ارسوی تا ووی چه مال هر دول لو ده گانو سر ممخ کبا شکر و کچه کوره نیمه دلتا ده کنه سر با میدرتا لطان جلا کرده و داده دیزه مالونه ندی کیفیت لرون که ندی خو ندای تصفیه شوی تا وام ریدل وام ریدل بیام بخنه گوارم خاقل اشرا سونیا و پوساد زماوری رو ندی دا دوی جوان ما تل ارسنا دیر ارزخت لری پوشو یا شرا ما تل ارسنا دیر دولادونو خوشحالی می ارزخت لری دا چه تول جوان ما پا خفگان که تیرش خبا داوی چه هم دا واس خفا شو دا سنا چه تول جوان بیا خفا اوسو پونشم مامتی ورورا زما خبر اخکارا دا زا قاچاق بار تخپل لور نوار کهو
یو جاسوسی هم دی ورور او هم تو جاسوسی تاسو خیانت کرده Oh.